چې قران کریم سرنګي واقعا ذکر کړی دی بعینه دغه واقعي مطابق د فرعون هغه جسد هغه الله جل شانه چې محفوظ کړی دی او دنیا ته خوده دی. خدایي باوجود وان كثيرا من الناس دغه باوجود اکثر د خلقنا عن آیاتنا لغافلون زمونږ د آیاتونو غافل وي. الله تبارک وتعالى فرمایي او دا خلک چې کله هلاک کړي شو بني اسرائیل ته الله تبارک وتعالى ډېر لوی عزت ورکو. د یو روایت مطابق بني اسرائیل واپس دغه مصر ته رالل او د مصر د تاج او تخت مالکان وګرځیدل. د فرعون هغه بادشاهت او دغه شانتي د فرعون هغه مال او دولت او د قبطیانو هغه چې کوم خزاني مال حال هر څه چې و دغه مالکان وګرځیدل. الله تبارک وتعالى دوی ته په مصر باندې اختیار او حکومت دا هر څه ورکو. د دې ټول نعمتونو دوی مستفید شو. او د دویم روایت مطابق دوی د مصر ته واپس نه راغلي بلکې د مخکې دوی سفر کړی دی. هلته کې الله تبارک وتعالى دوی ته دغه شانتي مال او دولت او ناز و نعم کې ژوند تیرول او هر قسمه عيش او عشرت دنیاوي الله تبارک وتعالى نعمتونه دوی ته ورکړل. خو دوی ناشکري وکړه په ځای د دې چې دې نعمتونو قدر کړی وي. چې کله فرعون هلاک شو او دی مخکې لاړل موسی علیه السلام نه مطالبه وکړه چې اوس د الله دشمن فرعون زمونږ د سترګو په وړاندې هلاک شو او مونږ زړونو ته یخوالي ورسېدو تسلي وشوه. اوس مونږ د الله د دین مطابق ژوند تېرول غواړو. مونږ ته یو قانون پکار دی، مونږ ته یو نظام پکار دی چې دغه نظام او د قانون مطابق مونږ ژوند تېر کړو. نو چې کله دوی د قانون مطالبه وکړه الله تبارک وتعالى دوی ته د موسی علیه السلام په ذریعه باندې تورات راولېږل. تورات معنا قانون دی. نو چې کله دغه تورات راغی نو دغه يهوديانو بیا دغه تورات مخالفت وکړو، دغه د احکامونو اعراض وکړو او دغه شانتي چې الله تبارک وتعالى په دوی باندې بیا د اوهد د کوه تور چې په دوی باندې راوچت کو ورته وی چې منې کنه دی چې موږ منو. هغه چې کله کې خو عذاب اخو شو نو بیا منکر شو. بیا الله تبارک وتعالى په دوی باندې عذاب راوستو. سلويخ کال دوی میدان تی کې در پدر خوري پسر ګرځیدل چې هر څومره مزل به یو کو دین وتین شو. خدایي باوجود الله تبارک وتعالى دوی ته من او سلوا هغه تیار خوراک د اسمان نه راتل او په دوی باندې اوریزي سوري کول او په دوی باندې هزارو انبیاء کرام په دغه بنی اسرائیل کې را لګل د دوی د هدایت لپاره. خدوی ويقتلون النبيين بغیر الحق ويقتلون الانبياء بغیر حق. پناه حق به انبیاء کرام دوی قتلول. او بیا د نبی صلی الله علیه وسلم مبارک د زمانه چې کوم يهوديانو هغه ته یاد دهانی دا ترغیب دی ترهیب دی چې تاسو ویریږئ د هغه ورځ نه چې کوم ورځ تاسو ابا او اجداد باندې تیر شوي دي هغه د الله د دین تکذیب کو انکار وکړو د الله د نعمتونو ناقدری وکړه او په خپل منځ کې تفرقه بازی او ګروپ بندي او ډلې او نفرتونه خورکل او اختلافات واچو د الله تبارک وتعالى په عذاب کې راګیر شو. اے يهوديانو د نبی صلی الله علیه وسلم د زمانه تاسو د الله په دین کې اختلاف ما چوي ولا تكونوا اول کافر به. ورنبي کافران مو جوړیږي ځکه تاسو سره آسماني هدایت دی، تاسو سره آسماني کتاب دی، تورات دی، انجیل دی. اے يهودو اے عیسایانو اے بنی اسرائیلو تاسو د الله د دین اولین دشمنان مو جوړیږي ځکه کدا مکی مشرکین مخالفت کوي نو دا امیان دي، دا انپړه جاهلان خلک دي. دوی سره آسماني کتاب نشته، دوی سره علم نشته، دوی خو د جهالت دور تیر کړی دي. او تاسو يهوديانو سره تاسو عیسایانو سره د الله رب العالمین کتاب موجود دی، تورات موجود دی، انجیل موجود دی، پاغي کې د نبی اخر الزمان تذکرہ ده تاسو لستل دي. یو علامت پاغي کې ذکر دی، صرف د نبی صلی الله علیه وسلم ذکر نه بلکې د نبی صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو ذکر دی، د ابوبکر او عمر ذکر دی، د عثمان او علي ذکر دی، د حسن او حسین ذکر دی، د معاویه رضی الله عنهم اجمعین د ټول صحابه ذکر پکې دی. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الانجيل. قران کریم وایي چې دې صحابه مثال په تورات کې دی، په انجیل کې دی. د نبی صلی الله علیه وسلم سره سره د صحابه کرامو تذکرہ، دا غوي صفات، دا غوي اخلاق، دا غوي جهاد، دا غوي تبلیغ، دا غوي قرباني، دا تاسو په تورات کې او په انجیل کې لوستل دي. اي يهوديانو اي عیسایانو ولا تكونوا اول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. دا الله حکمونه د پیسو په بدل کې بدلوي، ما حکمونه مو بدلوي. نو په دې کې الله تبارک وتعالى بني اسرائیل ته د نبی صلی الله علیه وسلم د زمانه يهود ته بالخصوص دا نعمت تذکرہ کوي. ولقد بوأنا او بشک زي ورکړو مونږه بني اسرائیل ته مبوء صدق زيخه ورزقناهم او رزق ورکړل مونږ دوی ته من الطيبات د پاکو سيزونو فمختلفوا پس دوی اختلاف وکړو حتى جاءهم العلم تر دې چې راغی دوی ته علم. ان ربك بشک استرب يقضي بينهم فيصله وکړي دوی په منځ کې يوم القيامه پر ورځ د قیامت فيما خبره کې كانوا فيه يختلفون په کومه کې دوی اختلاف کولو.